نو نبی علیہ السلام د مکې د کافرو د دشمنۍ نه لږ غوندې اطمینان حاصل کړ. نو غیر چاپیره بادشاهانو ته د اسلام د دعوت خطونه ولیکل. لکه د نبی علیہ السلام د نبوت مقصد ام دقه چې خلق د الله رښتونی بندګۍ ته او وحدانیت ته د الله یووالي ته وبلي. نو تر دغه شپږمې هجرې پورې خو جګړې وې د مکې د مشرکانو سره او په مدینه کې د یهودیانو سره. نو پیغمبر علیہ السلام دې ته نه اوزګار شوی چې صلح وشوه نو فارغ شو. نو دی فیصله وکړه چې کم ګیر چاپېره بادشاهان دي هغې ته خطونه ولیږي چې دي مسلمانان شي. اسلام د الله ښکلی دین دی او دې دپاره الله د خپل پیغمبر راولېږه چې خلک په دې خشته ښکلي دین کې شامل شي، د دنیا ژوند هم ښکلي شي. په اسلام کې د دنیا ژوند هم خشتی او د آخرت زندگی هم د دې خلکو ښه شي او د الله سره جوړ پیدا شي، د الله د دشمنۍ نه بچ شي. نبی علیہ السلام چې کله خطونه لیږل شروع کړل نو چا ورته وی چې صاحب دا بادشاهان خط اله مني چې مهر پې لګېدلي، نو یو مهر جوړ کا. د هغې دپاره نبی علیہ السلام یو مهر جوړ کړ د سپینو زرو په ګوته کې. څوک د لرګي مهر جوړوي، د هغې مهر په دې ګوته کې و، د سپینو زرو ګوته وه او په هغې کې چې دا غمې کم ځای کې خلک لګی په دې ځای کې پکې دا الفاظ لیکلي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، لاندې محمدو بره پې رسول و، د هغې د پاسه الله. دی یو مهر شو. دی جوړ که دا ګوته د حضور پاک نه پس د حضرت ابوبکر صدیق سره وه، برکتي شو. حضرت ابوبکر صدیق نه پس د حضرت عمر سره وه او د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نه پس د حضرت عثمان رضی الله عنه سره وه. او بیا په قبا سره خوا کې یو کوی د بیر اریس ورته وایي، د حضرت عثمان رضی الله عنه نه په هغه کوی کې پرېوته. ډېر تکلې ورپسې وکړو خو پیدا نه شوه، تر اوسه پورې غیبه ده. دغه مهر حضور پاک جوړ که او لومبې خط د روم بادشاه ته ولېږه. هرقل د هغه نوم د روم بادشاه، هغه ته یې خط ولېږه. دا روم هغه زمانه کې داسې و لکه او دې زمانه کې امریکا او روس شو، مضبوط طاقت و سپر طاقت چې ورته وایي. دا دوه غټ طاقتونه و، یو ته به فارس وی او بل ته به روم وی. دا دوه غټ طاقتونه و. د فارس د بادشاه ته به کسرا وی او د روم د بادشاه ته به قیصر وی. د فارس د بادشاه د هغوی دین مجوسیت و هغوی به د اور عبادت کو، او د روم بادشاه او د رعیت چې و د عیسایانو، اگر چې دین یې برباد شوی چې عیسی علیه السلام ته خدای وی، چا د خدای زوی ورته وی، دین یې ګډوډ شوی. نو د دې دواړو حکومتونو نیم علاقه یو د لاندې و، نیم وطن د بل لاندې و، او د دواړو منځ کې به جګړې وې، لوی دشمنۍ به وې. کله د یو په علاقه به قبضه کېده او کله به د بل په علاقه قبضه کېده. نو دې د روم د بادشاه د عیسایي د کسرا بادشاه باندې حمله وکړه او ډېرې علاقې یې ترې ونیولې. نو ده دا نظر کړی و، منښته یې کړې وه، وی که خدای پاک مالا د فارس په دې بادشاه په دې کسرا فتح راکړه نو زه به د روم نه پیاده ځم بیت المقدس ته، هلته به 2 رکعته لمونځ کوم. فتح چې کله حاصله شوه، قرآن شریف کې هم دې ته اشاره شوې ده، الف لام میم غلبت الروم وهم من بعد غلبهم سیغلبون. الله ویلو دا یو وخت کې فارسیان لږ شو، رومیانو له شکست ورکړه. الله وی دی به د خپل بدل اخلي، دی ته به خدای غلبه ورکوي. دقه غلبه ورته حاصله شو. نو چې غلبه حاصله شوه د روم د بادشاه د هرقل ځان سره لښکر وزیران مشیران واغشتل او لړ بیت المقدس ته چې 2 رکعته نفل پکې کو. حضور پاک ته پته لګېدلې وه چې دا بادشاه خو بیت المقدس ته تللی دی.
نو یو صحابي له خط ورکا وی دا به یو سه د بیت المقدس د علاقې چې کوم گورنر دی حارث ابن ابو شمر، حارث ابن ابي شمر غسانی، هغه به دا خط ورکې ابي هرقل له ورکې. خط کوم صحابي له چې ورکا دا هغه نوم دحیه کلبی رضی الله عنه، ډېر خشتاو، ډېر خوبصورت و، دومره ښکلی و چې دی به کله په لاره ته نو په مخ به روبن اچو لکه زنانه چې څنګه روبن استعمالوي. ولې چې اسنه زنانه را له مخې له راځي او په ما څوک عاشقان نه شي، څوک په فتنه کې مبتلا نه شي، دومره خشتاو. او حضرت جبریل علیه السلام چې به کلم نبی علیه السلام له د انسان په شکل راته، د په شکل به راته. بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی یو ځل نبی علیہ السلام سره ناستو خبرې اترې کولې پاسید وی ما ته وی عائشہ دا سړی څوک و؟ مې دا الله رسول دحیه کلبی وی دا دحیه کلبی نو جبریل علیہ السلام د په شکل براته. نو حضور پاک کل شکل والا سړی وکړ چې د روم بادشاہ له لېږم دا خو د دنیا لوی سپر طاقت والا بادشاہ دی. نو چې د مخاورز انسانی او د مخ یو ډول ډالي وي نو د هغه خبرې له خلک توجه ورکوي. خط یې ورکړ دی لاړ او د پیغمبر علیه السلام د هدایاتو مطابق چې د بصرا د دغه علاقې کوم گورنر و حارث غسانی هغه له خط ورکړ وی دا خط ما ته نبی علیہ السلام را کړی دی چې دا بدله ورکړي دی به بادشاه له رسوي، ځکه بادشاه ته نیغ په تیغه رسېدلم ګراني او غټ بادشاهان دا خپل دغم ګڼي، بېعزتي ګڼي چې یو نیغ په نیغه وله څوک خط راوړي. گورنر صاحب هغه خط واغش حارث او خط هرقل له ورکړ. هرقل دغه وخت کې ما تاسو ته بیت المقدس کې د شکرې د 2 رکعاتو مونځ دپاره راغلی. هرقل ته وایي چې صاحب دا یو سړی دی په عربو کې او هغه د پیغمبرۍ دعوه کړې ده، یو استازی را لېږلی دی او دا خط یې ورکړی دی، که ستاسو خوښوي نو دا خط تاسو له درکړم. ویې راکړه وایي دا سړی راوغواړه. دغه شپه هرقل یو خوب لیدی و، دی نجومی و او د پخوانو کتابونو پویم او د نجومو مهارت مو د نجومو نه څه اندازه واغېسته او څه خوب یې ولید او هغې په یره راوسته. فورا یې میټینګ راوغوښته، علما ورسره د خپل دین شته، نجومیان ورسره دي، وزیران ورسره دي، لکه د امریکې بادشاه چې چېرته دی دوم دام کې روان هلکه وي بېګا ما په دې نجومو کې په دې ستورو کې څه سوچ او فکر کو، خپل علم مې چلو. نو ما ته یو اندازه معلومه شوه چې د هغې خلکو مشر چې کم خلک ځان سنتوي د هغې غلبه په دنیا راغلې ده. اندازه ولګوئ چې دا څوک دي، ځان څوک سنتوي، ځکه ما ته اندازه ده چې د دغه سنت والا چې ځان سنتوي د هغې د مشر غلبه په دې دنیا روانه ده. څوک سنتوي؟ هغې ورته وی چې صاحبه عیسایان خو ځان نه سنتوي. ټیک شوه. وی یهودیان ځان سنتوي، د هغې نه مه یارېږه صاحب، خو ډېر لږ خلک دی، بس اډر وکړه مړه به یا خو دته د عربو پته نه وه چې عرب هم ځان سنتوي او یا عرب منتشر خلک و څوک مشر یې نو واړه واړه قبیلې وې، د هغې نه یې په زړه کې یره نه وه، د هغې هېڅ یره ترخه د هغې نه په زړه کې نشته. نو د عربو ذکر یې نه کو، خو یهودیان ځان سنتوي، لږ خلک د اډر وکړه بس مړه به یې کړو، د هغې نه په زړه کې څه یره کې. دا مشوره کېدله چې د نبي علیه السلام خط د حضرت دحیه رضی الله عنه په لاس ورته راورسېد. او د بصرا گورنر ورته وایي صاحب دغسې په مکه کې یو سړي د پیغمبرۍ دعوه کړې ده او تا له خط را لېږلی دی. هغه وایي تاسو دا چې چا خط راوړی دی د ده معلومات وکړئ چې دا ځان دا خلک سنتوي او که نه سنتوي. ما خو بېګا د نجومو نام اندازه اخیستې ده چې د دحیه کلبي معلومات یې وکړل. هغه ورته وایي او ما هم ځان سنت کړی دی، زما قوم هم ځان سنتوي او زمونږ عرب خلک ځان سنتوي. بس هرقل وی دا خبره لکه رښتونې ده، وایي معلومیږي دا چې دا خط چا را لېږلی دی، غلبه جوړده ده را روانه ده. دحیه کلبي ته وایي وایه سوی خط چا در کړی دی؟ دا ورونو د شپږمې هجرې ذوالحجه ده او تقریبا د 9مې هجرې محرم شروع کېدو والا دی. خط چا در کړی دی؟ دحیه کلبي ډېر هوښیار و، مخې هم خشته و، ښکلي و، جامه باندې هم خشته و، د توجه هم ورکړه. وی بادشاه سلامت، یو خبره درته مخکې زه کوم بیا دله خط در کوم.
بادشاه هوښیار وی وایه څه وی وی صیبه دا خط به ګورې فیصله په جذباتو کې نه کوې ته ډېر لوی بادشاه الله دله ډېر لوی طاقت در کړی دی د پخوانو کتابونو علم او پوهه در سره ده ګوره چا چې صفت وکړي نو هغه لږ خبرې ته غوږ ږدي نو جذباتي فیصله به نه کوې ګورې سوچ او فکر سره به فیصله کوې وی دا خو دې هوښیاره خبره وکړه ټیک ده وی تا نه دا تپوس کومه چې ستاسو عیسی علیه السلام به مونځ کو که به نه کو هرقل بادشاه ورته وی او مونځ به کو وی مونځ کې به سجده کوله که به نه کوله وی او سجده به هم کوله وی سجده به په کوم ځای تندې لګو وی په خاورو باندې وی خوس دا واوره وی دا ما چې د چا نه خط راوړی دی دې تاله دعوت درکوي هغې ذات ته چې ستاسو عیسی علیه السلام په خاورو کې هغه ته سر لګولی دی ور عجیبه اندازې ورته ونیول هغه ذات سره جوړ پیدا کوي هغې ذات سره ملاوي د هغې ذات بندګۍ تنبلي چې ستاسو عیسی علیه السلام هغه ته جړلی دي فریاد یې ورته کړی دی او په دې ځمکې ورته سر لګولی دی هغه ذات د هر چا نه لوی دی د هغه د طاقت مقابله څوک نشي کولی او چې دا کم پیغمبر نه ما خط راوړی دی دا هغه پیغمبر دی چې ستاسو عیسی علیه السلام د متعلق پیشنګویي کړې ده زیر یې ورکړی دی ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد چې ما نه پس به یو پیغمبر راځي نوم به احمدي دغه پیغمبر دی او موسی علیه السلام د متعلق پیشنګویي کړې ده دغه پیغمبر دی او دا هغه پیغمبر دی چې ستاسو په کتابونو کې د آخر زمانې پیغمبر کوم لیکلی شوی دی خاتم النبیین دغه پیغمبر دی او دی د ټولو انبیا او پیغمبرانو نه افضل او بالا دی او اس پیسه دولت لالچ بادشاهي نه غواړي صرف تاسو را دا غواړي چې د یو الله عبادت وکړئ او د هغه تعلیماتو باندې عمل وکړئ کوم چې موسی علیه السلام او حضرت عیسی علیه السلام او ابراهیم علیه السلام دنیا ته راوړي هرقل چې دا خبرې واورېدې پوه شو نجومی ورته پتم لګېدلې وه پوه شو وی راکه دا خط چې هرقل خط سینګ واغېشته کوله ویې که نو په تندي کې ایښود او ښکلی که خط او د هغې نه پسې ده ته ووې د هیکلبي رضی الله عنه ته وی ما له یو ورځ مهلت راکړه جواب به تاله سبا درکړو او اډر یې وکړه وی دې شاهي میلمه کې سبا دې ما ته حاضر کې د هیکلبي خوشحاله شو چې انشاءالله زمون خط څه ناڅه فایده ورکوي هرقل د روم بادشاه نیمه دنیا د ده لاندې وه په هغه وخت کې نو داسې قمقل سړی دونه غټه بادشاهي نشي کولی هغه فورا خپلو خلکو ته ووی هلکه په دې شام علاقه کې بیت المقدس دا علاقه به پخوا ټولو ته به شام وي دا فلسطین او لبنان او دا چې نن اسرائیل دی دې ټول علاقې ته به شام علاقه وي وی دلته چې تا د دې پیغمبر د قوم خلک خو نشته ځکه د دې پیغمبر متعلق معلومات کوم ځکه دا چې خط چا راوړی دی خو دنه خو که تپوس کوم د دې خو امتي دی نو دې خو به چې ما ته هم د هغه صفتونه به کوي راته دې به ما ته ممکن ده چې رښتیا خبره ونه کړي د قوم څوک شته که نشته